قسم القريه قسم القريه واكشا اغبى العود والسوالي بالور حركات وك غورا اغوي فازل قرار داتي اي خبر وصا دي فازل دي لاسر عورو لبارا ورستاي فلساد داي سمادا جمال بالقريا هذا كان مالي استجبتو دي خادا هغد لي غورو خادا زابا مخالي خشا زانو مجانا نو وهم دي مردارا وهم دي باسكا بلا چارا نشا گلیا مشا تو بایدا کارو کی خیرہ دے جلی لا حالا دیرا تکنا کری زوئی میں قمانان صاحب زوئی میں ہا غرا زیل ہر زل زمو بوڑا دیز ما زوئی کارا دی نو نو بای دے کانتا دے پایٹا کی کی دو بحار کی مچوی ہر چند گچکی کے بازل بائی توش خوری بحار کی مچوی پوشو قسم کماندانا سمدا زرکا بے حلقانو چیزو ای سردارا ولا سوالی تا دنن نشبیو بس انا ای سمیتا نگی کیگو زمونگ افاد که چی ده سوریه ده کٹوالو کم کمپو نجوڑ شوی دی ویل کیگ چی اغا کمپونو کی وصلی او روزر شوی وصله والی ڈلی موجودی دی ده دی موضوع دی سیدنو لپارا دی امنیتی زواکونو لخوا یو زنگره کمیسون جوڑ شبای چی دا کمیسون با دیر زرخ پلی پلاتونی دا دوام ملکدی ده کمیسون دا امنیت لپارا گفتیمو چی پولیسی سار زمان کسان یو زایشی لپولیس سارمون گام غگیو ده کمیسون کار پایتا رسیگی دولوس والی نوزی الیاسا ولس والی که ده سانایی دیسی می فلم بر تاریخ کارا کار ابنم پر جای کیگی حال تدی Let's go.
اصلي صافي نه تفاضل ساتنا وقت هغه موټر ته هیڅوک نږدې نه شي زه بل فرصت نه لرم دزوی لپاره مې دا هغوی مخه یې نیولې ده غواړي چې فضل وژغوري مرسته کوونکي ولیږه زر کمه امر پر ځای کیږي موږ د ویډیوګانو لیږ ډول ته دوام ورکړو زر د امنیتي ډلو سره اړیکه ونیسو دا چارا شاهینا اصلي فاصل ماته پیدا کړئ ځانته مو ګډ منځ پیدا کړئ جمال بے شرافا زین دل گیا مشر زی سنگا در منو اوزن شد واتا خل زیرا کبی رفا درمانا وسمارا اوزنی توی تانا وسمارا ماتا خواکشا جمالا تو ماتا جا خل زیرا نکو کنا خل دیس کر رئی یونفرم کر سفم غرطا رازا پیدا کوم دی پوشو رازی نا خدای دې ووهي فضل یې له موږ نه وتښتوله پاتې برخه یې راولېږئ پوه شوئ پاتې برخه یې راولېږئ نیمګړې ویډیوګانې راولېږئ سمدلاسه په کار شئ حالت خراب دی جنرال ډېر غوسه دی قمندان صاحب خدای دې خیر را پېښ کړي قمندان صاحب د فضل د ژغورلو لپاره یې په موږ برید وکړه نښته رامنځته شوه موږ هر څه ولیدل هغه بې شرفانو په جای ته وایي جګړه نه ما درته ویلي وو چې زه مرسته کوونکي درلیږم درته مې ویلي وو چې هغوی د فضل د ژغورلو لپاره لاس په کار کیږي سمه ده تا څه وکړل ځان ښودنه دې وکړه دې تدبیري موږ ته څه ګټه وکړه دا دې وګوره موږ فضل له لاسه ورکړه دا څه ډول یوه بې پروایي ده سونګوریانو فضل د دې لپاره چې موږ دا لاسته راوړو له خپلو ځانو نه تېر شو زموږ ځان دې له هېواده قربان دی خو موږ بې تدبیري نه ده کړې بې پروایي مو هم نه ده کړې موږ خپل هېواد پورې تړلي انسانان یو
دخ پل حباد لپارا لخ پل اولادونو او سالونو را تیرو قماندان سای دخیانات کول لپارا تا غلط دروازا اٹھا کم تر سو میں چزان کے واساس کی بینا ہم بھی سوک بای دخیانات کولو تا مو نکی جلیل فشار راوړه ترڅو چې د خپل ځای په بدل کې د خوشي کې خو ډېر وخت کېږي چې موږ د خیانت او منافقت کلمې د خپلو کتابچونه پاکې کړي مهرباني وکړئ عایشه بل نوم یې فضل دی خدای دې له تاسې نه راضي شي زمریانو فکر مې وکړ چې هغوی فضل وتښته او ځکه مې اعصاب خراب شول ډېر شکر حق مو راته وبخښئ زمریانو استغفرالله قمندان صاحب دا چې د رازیل د امیر پخوانی میرمنه فاضل وختله زموږ لپاره د حیرانتیا خبره ده فاضل د استخباراتو لخوا د څېړنې لاندې نیول کېږي تازه هم برخه واخلئ امر پر ځای کړئ قمندان صاحب قمندان صاحب زه لږ کار لرم په اجازه مو سمه ده جلیل تاسو هم آرام وکړئ ملګرو ژوند به اوسې ژوند به اوسې ماشه بلا مې ډېر درد کوي د دې لپاره چې موږ اظهار نه دی کړی نازا ځواب راکړه دا ته وایم نازا څه وایې لږ آرام اوسا ما ته وګوره نازا نور نو صبر نشم کولی زوی می چیرته دی تر اوسه دې هغه نه دی پیدا کړی ته څه وایې پته یې راکړه چې زه لاړه شم هغه را واخلم هغې ښځې پسې زه ګرځم لټوم یې نازا ته باید زما زوی پیدا کړې که نه نو زما مخې ته رانه شي ما ته غوږ شه ته چا ته ګواښ کوې ها نور نو ته باید په ما غوسه نه شې پوه شوې دا چې درته مې وویل پیدا کوم نه پیدا کوم یې هغه ښځه پیدا کوم زوري تا ته راولم ته سوچې زما زوی له هغه بېشرفانه سره وي زه ارامه نشم اوسې دله سر کې مې ماغزه خوټېږي نازا صبر وکړه چېرته لاړې همدلته یم ایوه وړه ستونزه پیدا شوه هغه مې حل کړه په هر حال دلګی مشره لږ نور صبر وکړه زه به درته خبر درکړم رازیلې که بل ځل ته دې داسې یو کار وکړ د دې تومانچې شا جوړ به دې په خوله کې تشوم پوه شې جلۍ ته له قمندان سره اړیکې لرې ها د انځورونو په وسیله غواړې چې له قمندان نه ډېرې پیسې لاسته راوړې ها تا د هغه په اړه څه فکر کړی ها تر څو چې ماشوم راسره بهې څه نشي کولی رښتیا وایې هغه ډېر قیمتي دی د ډلګي مشر زوی دی مه ژاړه ګوره یوه معامله کوو که ته ما جمال ته لاس کې ورنه کړې له جمال نه مې چې کومې پیسې اخیستې هغه تا ته درکوم څه وایې خی داسې کوو زه تا هم دلته مرده روم ماشوم اخلم او له دې ځای نه ځم داسې مه کوه خی دې داسې مه کوه ته له ما نه څه غواړې همداسې دې ته راځو چې زه څه غواړم پیسې څلور برخې کوو درې برخې زه اخلم یوه برخه یې ستا خو کله چې پیسې دې لاسته راوړې له دې ځای نه به ورکه شي سمه ده څه چې ته غواړې هماغسې به وشي نازا هماسې به وشي تر هغه وخته که زموږ تر منځ د دې معاملې په اړه دې چا ته وویل که کوم رضالت دې وکړه جلۍ نه یې کوم ما ور وکړه چې نه یې کوم بیا به هم وګورو زه لاړه شه هغه ماشوم وګوره ځان ته مخار پیدا کړه نازایم قمندانه د دې زوی په اړه مې معلومات پیدا کړه قمندانه د هغې مسئلې وخت تیر شو نازا وروسته بیا خبرې کوو بانکا کومه لاره مو پیدا کړه
تا چې موږ د کومه صاب خرابه ډلګاه مشر ښودلی وو هغه له موږ سره چال وکړه. فاضل قرارګاه ته ورسېده. له هغه ځای نه ژغورل ډېر سخت دي. فاضل په اصل کې ستاسو لپاره ارزښت لري. د ترکیې دولت د خرابولو لپاره هغه ډېر ښه کس و. د ترکیې دولت باید خراب شي. تاسې باید سیمه د کنترول لاندې راولئ. فاضل فاضل موږ ته مهم دی. له موږ نه تاسو ته مهم دی. په ډېرو شیانو پوهېږي. مخکې له دې نه چې فاضل اقرار وکړي موږ باید هغه وژغورو. تاسو په دې نه پوهېږئ چې په دې خاوره کې د چا لوبه روانه ده او څوک لوبه کنټرولوي. تاسو بې ځایه خپل ځانونه خرابوئ. ته دا ووایه چې وسلې دې له کوم ځای نه اخیستې او چېرته دې پلورلې. او دا باید ووایه چې دې کار کې اصلي لاس لرونکی هېواد ایران دی او که سوریا ده. موږ ته یو څه ووایه چې موږ هم تا ته څه ونه وایو. که نه نو ما په دې کوټه کې د ډېرو کسانو هډوکي مات کړي. کله دې شیزې نویشي نو چاته به پلار وایي؟ په دې اړه دې فکر کړی؟ راځلې بې شرافې، زه اوس دا نه وایم چې ته ښځه یې، خوله او پازه دې درته ماتوم. ماتوم یې، ماتوم یې. جلیلا آرام اوسه. جلیلا ما په دا ډول حرکتونو نشي ډارولی. زه تاسو ته کومه ماشومه ښکارم؟ ته موږ ته ماشومه نه ښکارې او راځلې ښځه ښکارې. هلو ووایه، هلو ووایه. ته ځان ته بې ځایه مسترۍ کوه عثمانه. حال نه وایم، حال نه وایم. سرداره دلته راشئ. جلیلا کمانډان صاحب، کار دا چې هغه سرزوري کوي په اسانۍ سره حال نه وایي. هغه پوهېږي چې هغوی دا دلته نه پرېږدي. غواړي چې واخلاص سره وړي. قمندان صاحب چې پوه شي نشي ژغورېدلی، حال وایي. قمندان صاحب جدي څېړنې لاندې دې ونیول شي. یوازې په لږه اندازه اوبه او خواړه ورکوي. خوب ته یې مه پرېږدئ. څراغونه دې تل روښانه وي. هر څنګه چې وي ستړي کېږي، فکرې خرابېږي. خپل کار ته دوام ورکوي. امر پر ځای کېږي. سرداره تاسې هم لږ آرام وکړئ. آمنا پر رضا اموک مو وقتی اقوان آن صاحب جلتا سینا کومو پختانه کوم د دې لپاره چې ماته سم جواب راکړي. تاسو درې واړه مې یو ځای روغوتلې. د سوریې په عملیاتو کې شاهین کومه تیروتنه وکړه؟ اسا څنګه چا ته دا خبره کوي؟ د شاهین خوال لپاره موږ باید پوه شو. زما د خوال لپاره یا که د کوم څه لپاره ډاکټره. قومندان صاحب له ډېر وخت نه دا سړی موږ پسې دی. شېبه په شېبه موږ څاري. ان تر دې چې د عملیاتو په وخت کې هم راځي. څه چې تا وویل هغه د ډاکټر یوسف په کاري مسؤلیتونو کې راځي. تاسو ته غوږ یم قمندان صاحب. تاسو خو نه کنه اوشتون کوئ، پېژنئ؟ هغه ډېر لوی زړه لري.
دا هسی خبره دی چه وای شاهین با عملیاتو کی تیروتنه کړې شاهینا اتو سکوی اصلی تاتا وایم لوری شاهین کومه تیر وطن وکړه دا یوازې د شاهین لپاره نه ستا زما د ټولې ډلې لپاره مهمه ده ووایه اصلی ووایه هر څه ووایه داسې څه خبره نشته چې موږ یې پټه کړو ته خپلې موخې ته نشې رسېدلی پوه شوې دویم بریدمنه په هوش راشه دا څه قافله لای نه دی بخښنه غواړم قومندان صاحب آغا یعنی شاهین ډېر تکړه دی څو ځلې موږ له وژلو نه بشپړولو وویني ساسلې سوریا که ده شاهین آلاتی ها سبتا شده ها ده سحکاره ده گوه که شاهین نوی یا نا چاپا ده تر آگر مخته هم داسی وده ده اچی پخای حامله گی ده کما حاق وقت را گر نوی بشتلی هم داران گوز نیا تر آگای لگ مخته هم کلا چی مکفازه را بسته هم داسی ها چپره بشول ادی او گنگ سنسان غوندی اخپل زاکی وده ده قماندان صاحب د سردار قماندان جلی قماندان پوښتنه وکړئ هغو ولې دلته نشته د دې سړي په خبرو مانا روغ نشي کنلی کوم درمل یې چې راکړې و د هغه له امله شاهینه زمریه فکر دې ډېر خراب دی هغه درمل دې آراموي قماندان صاحب په ما چې څه کېږي کوم درمل چې ده راکړې وه د هغه له امله دی رښتیا وایې قمندان صاحب که دته د علم له نظره زه تاسو ته وایم دا حالت ډېر نورمال دی یعنې د هغه څه درمل واخېسه هم داسې وي سمه ده اصلي ډاکټره تاسې لاړ شوې اوره پر ځای کې قمندان صاحب دا تر هغه غواړي چې تسلیم شو ته یې په بېرحمانه ډول وهي که جګړه سردار ستا مخه نه وای نیوله نو ته هغه سړی واژه شاهینه ستا فکر خراب دی خپله غوسه نه شي کنترولولی بل انځور دی چې ما د عملیاتو په وخت کې اخیستی د دې نجلۍ له څنګ نه ته نه لرې کېږي یعنې زه وایم چې ته د نجونو په وړاندې کمزوری یې ته څه ډول خبرې کوې ته څه ډول خبرې کوې خپله یې ګورې ډګروال صاحب شاهین درملنې ته اړتیا لري که دندې ته ووځي خلکو ته زیان رسوي پوه شوم ښاغلی یوسفه ته کولی شي لاړ شي ته څه کوې زمریه ته په هوښ یې قمندان صاحب دا هر څه په قصدي ډول کوي دا اصلي لپاره کوي بس ده شاهینه بس دی ته یوې ډله کې کار کوي ستا کوټې تېروتنه ټوله ډله له ګواښ سره مخ کولی شي ډله له منځه تللی شي د ډاکټر یوسف د راپور له مخې په داسې یو حالت کې ته باید آرام وکړې د دې په اړه له سردار نه هم پوښتنه کوم کیدای شي چې د اوس لپاره دا کار وځنډول شي خو ته راتلونکی لرې سردار ورور نه پیژني
بیا به وګوره چې د دې سړي لوبه مخ کاره شي. صبر راکې خدایا. ما رښتیا وویل او نور مې څه کولی شو؟ تا ښه کار وکړه چې رښتیا دې وویل اصلي. ما ته وګوره ګرانه، تا څه ډول یو شیطان انسان یې؟ ها خپل کاروبار دې پرېږی راغلی، زموږ د نیکانو شتون کښې شادي نیولې. هیله کوم زه مې خپله دنده ساتم. ګوره ګرانه، ته چاته داسې خبرې کوې؟ زه خو څه ماشوم نه یم. ما تا غوندې در عضلات نه ډک ډېر کسان لیدلی دي. زه تا غوندې در عضلات نه ډک کسان داسې په هوا کې الوزوم، لوبې ورسره کوم. زه پوهېږم چې ته څه پلان لرې. ستا پلان دا دی چې د اصلي او زموږ د نښانو شتونکي تر منځ د ننه شي او د دوی تر منځ نفاق جوړ کړي، همداسې نه ده؟ پوهېږم چې ته د شاهین پلوي کوې، خو د شاهین حالت ښه نه دی. د دې رضی لپاره تا ولې داسې کار وکړه اصلي؟ له ما سره دې ولې داسې وکړل؟ زه دې ولې د هغه رضی لپاره وپلورلم؟ ولې دې داسې وکړل؟ دا وچ شو د دې پرېږده. ودرېږه نه خانو شتون کیا شاهینا، ته څه کوې زما؟ شاهینا صبر وکړه، لرې شه. ته هوښه شه زما، یا ته څه کوې؟ ابا واخله دلته څه خبره وه؟ ډګروال ته مې راپور ورکړ چې شاهین خپله غوسه نشي کنټرولولی. ډګروال وویل چې شاهین باید بستر شي. ښکاره ده چې ستاسو اجازه هم مهمه ده. زه د شاهین د ښهوالي لپاره هڅه کوم، داسې نه ده چې زه له شاهین سره کومه دښمني ولرم. څه خبره ده؟ کومه پېښه شوې؟ ډګروال صاحب ما ته وګوره سړیا، اعصاب مې مه خرابوه، که نه نو درته به ښه نه وي. مونږ روغتون ته د شاهین د بولو په اړه خبرې کولې خومندان صاحب. هو سرداره، مونږ باید ستا نظر هم په دې اړه واخلو. اوس مهال مونږ له یوې ستونزې سره مخ یو. که وایې چې مونږ اوس هغه ته اړتیا لرو، نو خیر دی، روغتون ته تلل به یو ځنډ وو. شاهین حق لري چې درملنه یې وشي. که د دې کار مخه ونیول شي هغه سره ظلم کیږي. قمندان صاحب، موږ تر دوایم امره پورې قرارګاه کې یو. که شاهین نګارم وکړي ښه به وي. ښکاره ده چې تاسې ته مناسبه ښکاري. دا روغتون ته د شاهین د لیږلو اسنادي جګړه نه. قمندان صاحب صبر وکړه، کار شتون کیا خو وروره زمریه، ستا د ښهوالي لپاره اندېښنه مه کوه. د خدای په مرستې سره هر څه ښه کېږي شاهینه. جلیله، شاهین روغتون ته بوځه. امرم پر ځای کې قمندان صاحب. تاسو خو وویل چې ما هغه رضیل ته نه پرېږدئ. شاهینه، حالت دې ښه نه دی زمریه. دا هر څه ستا لپاره کوو، کنه په دومره اسانۍ دې پرېږدو چې روغتون کې اوسې زمریه؟ دې کار ته وګوره. راځه فکر مې وکړه چې سختې تېرې شوې، خو په اصل کې سختې ورځې اوس پیل شوې. خدای خیر کړي. ډاکټر رضیا، زه له خپلې کوټې ته ځم، بیا بېرته راځم. ماشه که زه دا خبره ونه کړم مړ کېږم. ماشه هغه رضیل نه دی، هغه زموږ له نښانو شتونکي سره لوبه وکړه. اسمان زمری، روغتون ته مه لېږه. ماشه ډاکټره، شاهین خپل ځان نه شي کنټرولولی. که ما هغه روغتون ته نه وای لېږلی، نو اردو نه به شړل شوی وای.
لك صبر وكاي بوش باي ما شاء هاغا راسل دي لواني انا داكتر ني ابلاري چاس لي سرواتو وكي دي هم دي لامالا دي شاين شاين وني وبالا هاغ باي داسي اوالو ما جوڑا كرا اصلي خو حسد بعد قبل ما زيادة نكرا هم داسي لكنا داسي خاريش ده هر رزو هم نكي ها دكتارا من باید هاغ يوسف بالا پا لطن بكو يا بي خسان سرائي داي یا پدے کا کی کوم خبر اشا او اللہ جی ہم دا خبر از ما ذہن کے ہم کر دلا ما ہم دا سے فکر کا ہوں ہاں ہر عمر کوم راز لات پسے کر دے ماشا تو ولی خپای اصلی اف مالا مالا وشول کما ڈگر والتا دی شاہین پاڑا چنوائی ویلی نو شاہین باوس رختون تا نوائی وڑا شوائی زانگرام مکانا اصلی سچ حقیقتو تا آغا ووائل پر اختیاج شاہین روانی ناروغی لیدی پای آواز زان نشکفل چیدی دی حالت نزانو باسی باید در ملنی وشی هم دارنگا آغا تاسا طولو تا گواخ پیدا کفلیشی حال تا آرام کفی خپل زان سنبالوی زدلتا نشمو سے دلائی خیر دے ارورت سردار ارورتا ہوئے کھا زدلتا سوکم ارورا مادلتا مپری دے گھورا زدتا تیوزا گڑے زائے پیدا کھو سامدھا تبا ہم لگا آرامو کی فکر روکے چھ رخصہ تے گر واقعی روسا دیدے میں داخل ستے زستا کارفا سو بٹرا سم سامدھا ارورا بخیر رغلی اسکرا تا تا می خوندار خواله تیر کردی دلتا دی اسکارو منز که جگران صدر دیر مشهور دی زمال پارا سختانو چستا کتا پیدا کم حوین تو باید اخبر کلی تا تنلی بای بیره نلرم زم همدارنگا اون سوله که زمالی تون گوالو کورونه دی یا چو مدل حقو سر پاتا که گه پرا سمین که زم تکار پیدا کم زرکا اوکی نا خواله گرم نیمی خلا چی اخیه گی ایتا سنگا او هاش به چه زخ پلی کوتی پر آزم چه دست خواله مالا دی تایر کرد این جورنال سیتا دی خبال اصال اول دیر مهم دی از هم دینی سخبیتی سرچینه لرم زرکا کنی بین چه خواله یخی گی حوین زبگای نیم دست مکاوا مرسی زحمت رو ریشتا از رمه مماتا و سوریا هغه اوسیدونکي چې د ترکی هوا ته پناه راوړی د هغوی په کمپونو کې د وسلو او وسلوالو ډلو د موجودیت ادعا شوې وه چې د دې موضوع د څېړلو لپاره یو کمیسون جوړ شوی و ویل کېږي چې د هغه کمیسون کار خلاص شوی او د ولسوالۍ نه د وسلو په حالت کې دي کمپونو کې زنبل کله چې بېرته خپل ځای ته راورسېدو راپورونو تیارو وزیر صاحب اوس مهال لاره کې یو د ولسوالۍ نه وځو یو ساعت وروسته به هوایي ډګر ته ورسېږو د خدای په امان
وګوره دا زما لمسی دی، خدای دې لوی کړي. یو ډېر ښکلی ماشوم دی. پوشم څوارلس موږ ولسوالۍ کې په تمه یو. وسلې مخ کته دي کته دي. لمسی مې زما لپاره ښکل کړه، ما خان ته راځم. هغه ماشوم پسې ډېره خفه شوې ډېره. ستاسې لومړی ځل دی چې دلته راځي اغلې یاسمین؟ نه، په همدې ځایونو کې مې دنده ترسره کوله. یاسمین لور مې تورن ده. زه نه پوهېدم. بیزم کارتونه مو گرو تازه چه غواره دنه نموتا بیچ کن کسان دیده کمیسون غری دی سمادا چه دی منگ اسکاریو چه نخمان آفن نیو چه خبر آفن تو سکاوی چه خبر آفن تاسی چه کوای تاسی لیو نشبی ای گمیشه خبره بکوای تولی فلو ناو کامیدور نمو پریک دی ناسو نمو پورتا کوای خیر که ناسو نمو پورتا کوای بودی نگردی بلو ایز دی غمیشا مجرد کتشوی کتشا کتشا صبر کنگی دوی باید پولیشو چی تاس کرایی تازی خواب کتشوی زرکوا پروتوکی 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 خانو څنګه سوری والا لکه چې خواهی تو نشول خواندوار ول جوانده یوسف ایز خواندوار خواله تایره هم خامک می هم زده ای ماشین ترتیا نشته جام نیو کسی پلاس منجم او خیاره یم تکره یم پسی گتر می هم زده قناد کون کیم صبر کون کیم و پا هم تونه هم فرغه شویم کل هم گنل کیگم هم دست نه سوری والا سوداگری زلان تری رو شد چه وکم دست چک نشه چیزه اخوا کشم اوکا چیزه کور که پاتشم سوری والا نگدی وقتی پیو لاوحا که الان تکو هم هاوین تا خدل دو زور کار ده لاوحا که الان تاکتا نشتا تو زما پارش چه فکر کری؟ آیا وسایل سعی کرده اوری؟ دکاروالو کم تاچه دکمی سون کم غری راغلی ولی هاگوی تخت اول شوی دی. زر قرار گذاشت را دوست داری؟ پوشم کماندان سه. آنها پرزه کیگی؟ همین. دهار سناد.